دا د خوګیانو د ولسوالۍ د 22 دولتي کلینیکونو شخصي درملځای او کتنځینو ډاکټران دي چې د کاګې د روغتون مخې ته د تجهیزات په ډول لاټول شوي او کاربندي ذکړی. دوی وایي د تیرې سې شمې په ورځ د کاګې د روغتون یو ډاکټر تختول شوی چې لا هم نادرکه دی او حکومت یې په اړه بې غوري کوي. مهربانۍ له مخې د ترحم له مخې چې دغه ډاکټر صاحب چې دلته کار کولو چې په هر قیمت کېږي په هر مشکل کېږي دا مونږ ته رخلاص کړي. کچېرې دغه ډاکټر صاحب مونږ ته رخلاص نه شي نو دلته د کار کولو دپاره هیڅ ډاکټر صاحب چې دی جوګه نه دی چې کار وکړي او نه په دغسې شرایطو کې او په دغسې حالاتو کې. مونږه هیڅ قسمه ډاکټران هیڅ قسمه سیاسي مشکل نه لري. یوازینی مشکل چې مونږ دی د پیسو دی د اختطاب دی. دغه پیخه چې شوې ده هم یوه اختطاب شوې پیخه ده. ډاکټر صاحب اختطاب شوی دی او پیسې تر غوښتل کېږي. د روغتیا پالو په دې احتجاج کې قومي مشران او ځوانانو هم ګډون کړی او وی ویل چې ډاکټران له جدي تهدید سره مخ دي. ډاکټران وایي تر هغې چې منهاج باتور نه وي ژغوره شوی تر هغې خپلې دندې ته نه حاضرېږي. مونږ د دخل اسون غواړو او تر څو پورې چې منهاج الدین ډاکټر صاحب خپلې کورنۍ ته شفاخانې ته حاضر شوی نه وي او رخلاص شوی نه وي د اختطافشانو د منګولو نه تر هغې پورې به د مونږ اعتکاري اعتصاب دوام ولري او تر هغې پورې زموږ زړه هم نه غواړي چې خپل کار ته دوام ورکړو. ځان ته د سکون ځای پیدا کړي. زه ګمان کوم ټول به د مونږ نه یو ځای او دا شفاخانه به خرابه شي. نو ښه خبر دا ده چې ټول ولسونه او ولسوالۍ او حکومت دا ټول مونږ سره همغږي شي او مونږ سره همکاري وکړي په دغه ارتباط باندې. نا ورځ د کګې د بازار لمن څخه د ډاکټر باتور د تختولو پیښې ځایي خلک هم سخت خوابدي کړي. جدي مونږ د حکومت نه مغواړو ولس نه مغواړو ډاکټرانو نه غواړو پاکرانو نه غواړو اتمانو نه غواړو چې دغه ډاکټر په شمول چې په هر منځ کې کوي دا د مونږ لازر کی دا غټ جنیت دی چې د کام سره شوی دی دغه ډاکټرانو سره شوی باید چې کار هیڅ کلن ونه شي. که مسلمان کړي وي که افغان کړي که امریکاني کړي باید دا سړی زر تر زر راغوش شي. ډاکټر منهاج الدین باتور دادا په نوم د وی قراردادي انجو کارمندو خو دندې په دولتي روغتون کې و. په ننګرهار کې دادا موسسي مرستیال هم له حکومت څخه د خپل روغتیا پالو د ژوند خوندیتوب غواړي. مونږ تاسو سره اوګه پوګه کار کوم. مخکې زه ولسوال شف سره قومندان صاحب دوی نو انشاءالله چې یو نتیجه به ورکي او واقعیت یو درد ده. خدا د افغانستان د حالت د شرایط دي. زه د دادا د نماینده په صفت باندې انشاءالله تاسو سره اوګه پوګه ما او په دې درد کې تاسو سره شریکم. نو چې هر څه امره خدمت وسیږي زموږ د وسی وسیږي نو زه همکار ان شاء الله مخ پر وړاندې وزو. د خوګیانو ولسوال وی تختول شوی ډاکټر د ژغورل لپاره جدي هڅې روان دي او کاربندیز باید ختم شي. امنیتی ارګانونه ټول ادارات ان شاء الله په دې باندې خبر دي او د دغه تپو تلاش په دغه کشپی ارګانونو دند د حکم به کوي. خو په دې کې موږ د ولس همکارۍ ته هم ضرورت لرو چې ولس هم موږ سره معلومات شریکي. ځکه دا په تور شپه کې پیښه نه ده شوې. پر رڼا ورځ باندې موټر ته ختلی په لار کې کته شوی په دې موټر کې خو حتمن څوک ډرایور سورلی هډي مسول تم پته لګیږي چې کوم موټر. د ورځې په پای کې ډاکټرانو د احتجاج ته د ننګرهار امنیتي قومندان هم ورغلی او له ډاکټرانو سره ژمنه وکړه چې تختول شوی ډاکټر به وژغوري. تر دې سمو د وړاندې په سرود ولسوالۍ کې دادا د موسسې یو ډاکټر تختول شوی چې وروسته د پیسو د ورکړې په بدر کې انسان تختونکو خوشی کړ. مسعود ربزی، شرق تلویزیون، د ننګرهار خوګیانو ولسوالۍ.